لکه څنګه چې شاید یاست د اوږده انتظار نه وروسته د افغانستان د جمهوري ریاست دواړو کاندیدانو نن په ارګ کې په یوه غونډه کې د ملي وحدت د حکومت د جوړولو یوه موافقتنامه لاسلیک کړه چې له مخې به په نوي حکومت کې ګټونکی جمهور رئیس او بایلونکی د اجرایوي رئیس په توګه دنده ترسره کړي. آیا د انتخاباتو دغه لانجمن بهیر د افغانستان سیاسي برخلیک ته تاوان رسولی دی؟ دا پوښتنه به په واشنګټن کې د راند د څیړنیز مرکز یوې کارکوونکې ریبیکا زمرمن نه وکړو چې دلته په سټوډیو کې زما میلمنه ده. میرمن زمرمن، خبرونې ته ښه راغلاست. که په شروع کې راته ووایست چې د ملي اولی حکومت د جوړېدو موافقې سره آیا فکر کوئ چې د انتخاباتو د پایلې چې اعلان شوې دا بې اهمیته دي اوس؟ فکر کوم تر یوه حده پورې هو، ځکه چې اوس موږ پوهیږو چې د حکومت هغه بنسټیز اصول څه دي او هغه نشوه پر ځای او کوچنۍ ستونزې پکې غټې شوې او بیا بیرته د ټاکنیزو تفتیش ته ورستانه شول. دا یوه ډېره مهمه مسله ده چې حساسیتونه یې راوپارول، خو چې ورته بیا هم وګورو اهمیت یې له لاسه ورکړی. اوس چې دا ستونزه تر یو حده پورې حل شوې ده او موافقه وشوله او جمهور رئیس یا ولسمشر اعلان شو، تاسو څه فکر کوئ چې نوی حکومت لپاره کومې ستونزې دي چې ډېر باید ورته پاملرنه وکړي؟ زه فکر کوم لومړی ستونزه دا ده چې د پخلاینې او د یو بل سره د بیا کار ګډ کار دا باید مهمه نه وي چې کوم وزارت کومې ډلې ته ور په برخه کیږي. دا باید ولیدل شي چې او د مقام ته باید نظر وانهچول شي چې مثلا صدراعظم او پخپله ولسمشر باید په ګډه کار وشي. د اقتصاد په برخه کې د اقتصاد د پرمختګ په برخه کې باید ډېر زیات زیار وایستل شي چې ملي رامنځته کړي او د افغانانو هڅې پکې مهمې دي. پخپله د افغانانو مټو پر زور باید ترسره شي تر څو چې په سیمه کې د نورو هیوادونو د چین، ایران، پاکستان سره هم دوی مخامخ وشي. بله، امریکا او ځینې نور نړیوال د دواړو کاندیدانو ترمنځ دغه موافقتنامه چې شوې ده دا یې ډېره وستایله او حتی یو مهم ګام په توګه یې البته وستایله. نو تاسو څه فکر کوئ چې امریکا به د راتلونکي حکومت کې د نوي حکومت کې څه ډول یو رول ولوبوي؟ زه په دې فکر یم چې په دوامداره توګه به موږ د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر د همکاریو هڅې وبګورو چې دغه سیاسي خنډونه له منځه لاړ شي د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت په وساطت البته، او دا به هم وګورو چې اوس به په خپل امنیتي موافقه هم لاسلیک شي او تر یو حده به دغه مشکلات له منځه لاړ شي او همکاری به هم زیاته شي، نړیوالې مرستې به هم تر یوه حده پورې بیرته شروع شي. خو افغانستان بیا هم په هغه حالت کې قرار لري چې غواړي پرمختګ وکړي خو زیات د بدلون تمه هم نشي کېدای. یو بلې مسلې ته د افغانستان لپاره چې ډېره مهمه ده اشاره کومه، تاسو څه فکر کوئ چې په مجموع کې د افغانستان امنیتي ځواکونه څومره د دې توان او قدرت لري چې د کال تر پایه پورې د افغانستان امنیتي چارو اړتیا پوره کړي؟ په دقیقه توګه مونږ د روزنې په برخه کې چې وګورو پولیس او ملي اردو وړتیاوې لري، خو ځینې پوښتنې د لوژستیک او ځینو مرستو په برخه کې د ادویه او د ټپي سرتیرو د درملنې په برخه کې راوچتېږي. د پلانونو په برخه کې د منسجمو او منظمو ستراتیژۍ په برخه کې چې دا ملي اردو کومې لارې ته باید سوق شي، او دا په داسې حال کې ده چې دوی په پوځي ډګر کې خورا وړتیاوې لري، خو پوښتنه بیا هم دا ده چې موږ ډاډه وساتو وکړو چې دوی دا کار ته او دغه هڅو ته دوام ورکړي. بله میرمن زمرمن، زه داسې پوه شوم چې تاسو سبا ته لکه چې روان یاست بیرته افغانستان ته ځئ. ستاسو په دې سفر کې ستاسو پاملرنه ډېر په څه شي باندې ده؟ هدف هم د سفر افغانستان ته دا ځل څه شی دی؟ زه به ډېر په دې برخه کې کار وکړم چې د خلکو روحیې باندې ځان پوه کړم، د اقتصاد په برخه کې افغانستان د پرمختګ په کوم پړاو کې دی، او د نړیوالې ټولنې سره یې د همکارۍ او اړیکې په برخه کې غواړم ځان په دې پوه کړم.
مرمن زمرمن تاسو نه ډیره زیاته مننه، خوشاله او بریالي اوسئ. مننه. تاسو نه مننه.